بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن زمونږ دوهم درس دی په پی ایچ پی لینګویج کې. په پی ایچ پی دوهم درس کې به زه د دې په اړه تاسو ته خبرې کوم چې د پی ایچ پی لپاره کوم سافټویر ضروري دي چې هغه باید موږ په خپل سیستم کې انسټال کړو. یعنې موږ داسې وایو چې هاو ټو رن پی ایچ پی کوډ. د پی ایچ پی کوډ څنګه رن کیږي. دا چې موږ د پی ایچ پی کوډ رن کوو د هغې لپاره تر ټولو لومړی باید موږ پی ایچ پی لینګویج په خپل سیستم کې انسټال کړو. پی ایچ پی لینګویج انسټالیشن د دې لپاره تر څو موږ د پی ایچ پی فایل کریټ کړو، ځکه د پی ایچ پی د لینګویج لیکل یا رائټ کول هغه به صرف په پی ایچ پی لینګویج کې کیږي یا په پی ایچ پی کې. دویمه خبره موږ سره دا ده چې د پی ایچ پی د لینګویج نه وروسته باید موږ یو ډیټابیس هم په خپل سیستم کې ولرو، ځکه موږ په تیر لیکچر کې ویلي وو چې موږ سره باید یو ډي بی ایم ایس موجود وي تر څو یو ډینامیک ویب سایټ یا ویب اپلیکیشن کریټ کو. د ډینامیک ویب سایټ یا د ویب اپلیکیشن ډیټا ټوله په ډیټابیس کې پرته وي، نو تاسو باید یو ډي بی ایم ایس هم ولرئ چې تر څو زمونږ هغه ډیټا بیا په هغه کې سټور شي. مختلف قسمه ډي بی ایم ایس موږ لرو، لکه مای اسکیول دی، اوریکل دی، ایم ایس ایکسس دی، ډېرې ډیټابیس موږ سره شته دي، لکه سیکول سرور دی. خو د پی ایچ پی دپاره چې کوم بیسټ او ښه ډي بی ایم ایس دی هغه موږ سره مای اسکیول دی. مای اسکیول یو داسې ډي بی ایم ایس دی چې اکثره استعمال د ویب اپلیکیشن سره کیږي. نو موږ به د پی ایچ پی لینګویج پسې دوم مای اسکیول انسټالو. درېیمه خبره موږ سره دا ده چې باید موږ یو سرور هم ولرو تر څو موږ د پی ایچ پی هغه کوډ د هغې په ذریعه باندې رن کړو. نو موږ به هغه سرور کم دی هغه موږ سره آی آی ایس سرور هم کیږي، هغه موږ سره اپاچي سرور هم کیدی شي. خو د دې دواړو نه بیسټ یا په دې دواړو کې موږ سره ښه سرور چې کوم دی هغه اپاچي سرور دی، نو موږ به اپاچي سرور انسټالو. دا چې اوس موږ پی ایچ پی مای اسکیول اپاچي سرور دا انډیویژول په دې سیستم کې انسټالو، دا زموږ لپاره سخته ده. او که انډیویژولی انسټال کو نو هر یو پروګرام به ځان ته یا هر یو دا به ځان ته رن کو. د دې لپاره موږ تھرډ پارټي سافټویر انسټالو چې هغه موږ سره دوه رقم راتلی شي، یو ته ویم سرور وي، یو ته زیم وي. ویم سرور که تاسو انسټال کې هم دغه پی ایچ پی مای اسکیول اپاچي سرور په دې کې موجود وي، او که زیم انسټال کو هم دا پکې وي. خو په دې دواړو کې بیسټ کم یو دی، ښه کم یو دی چې باید موږ انسټال کړو. ویم سرور تا اکثره موږ صرف د وینډوز لپاره استعمالو، وینډوز اپریټنګ سیستم لپاره. لکه دې ګوره ډبلیو نه معنا وینډوز، ا نه معنا اپاچي، ام نه معنا مای سیکول او پی نه معنا پی ایچ پی. نو ویم موږ د وینډوز لپاره صرف یوز کوو، او زیم چې کوم دی هغه موږ سره د لینکس لپاره هم کار کوي، د وینډوز لپاره هم کار کوي. یعنی د هغې اپریټنګ سیستم لپاره هم یوز کولی شو، د وینډوز اپریټنګ سیستم لپاره هم یوز کولی شو. د زیم نه معنا څه ده موږ سره؟ زیم نه معنا موږ سره اپاچي، ام نه معنا میریا ډي بي او ماریا ډي بي، او پی نه معنا پی ایچ پی، او پی نه معنا پیرل. دا اصلا کې د دې هغه مینینګ دی. ښه او بیسټ دا ده چې موږ باید زیم انسټال کړو. هاو ټو انسټال ویم سرور اور زیم؟ نو د دې لپاره باید اول انټرنیټ ته لاړ شو تر څو د انټرنیټ نه هغه ډاونلوډ کړو. تاسو به رابشئ دلته ګوګل کروم. زه ګوګل ته راځم. ګوګل کې به تاسې که ویم تاسو پیدا کوئ نو ویم سرور به ولیکئ تاسې، او که چېرته زیم نو زیم به ولیکئ. نو که ویم هم ولیکو دلته به راشو ویم سرور په دې باندې هر یو لینک چې باندې تاسو کلیک کوئ نو په هر یو کې شته دی. دا صفحه به تاسو ته راشي. ګوره هماغه خبره ده، اپاچي پی ایچ پی مای اسکیول ان وینډوز. په دې کې موږ سره اعلان دی ویم سرور راکوي، خو موږ سره په دې کې یو 64 بیټ سافټویر دی او بل موږ سره 32 بیټ. نو دا به موږ د خپل وینډوز مطابق انسټالو. یعنی مطلب دا دی چې تاسو به راشئ په دې پی سي به رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز ته به راشئ. که چېرته ستاسې وینډوز 32 بیټ وه نو تاسو به ویم سرور 32 بیټ راوالی.
که چیرته وینډوز موږ سره 64 بیت وه نو بیا به موږ ویم سرور هم په هماغه شان راخلو. ډېر ایزي طریقه ده چې کله موږ په دې باندې کلیک کړو دې ځای کې موږ ته وایي ډاونلوډ ډایرکټلی. په دې باندې تاسې کلیک وکړئ دې به تاسې ته اټومیټیکلی یو لږ ټایم نیسي، له هغې نه وروسته دې ډاونلوډینګ شروع کوي. او زیم هم په همدغې طریقې سره موږ ډاونلوډ کولی شو، بیا په خپل سیسټم کې انسټالو. ما سره تیار الریډي دا دواړه ما راخیستي دي او په دې سیسټم کې ما سره شته. نو زه به زیم انسټال کړم. انسټالیشن طریقه تاسو ته ښایم. د زیم د انسټالیشن طریقه چې موږ به په خپل سیسټم کې زیم سافټویر څنګه انسټالو راځو دې ته. سافټویر دیز کې سافټویر په نوم باندې فولډر دی، زه دا خلاصوم او بیا دې کې موږ سره سافټویر دی زیم. ګوره ویم هم شته ما سره، او زه دا انسټالوم. تاسې هم په خپل سیسټم کې له همدې نه استفاده وکړئ. دا به یس کو موږ. دا یس کوي بیا دوباره دا راځي دا به کېږو خلاص. د هغې وروسته به راشو موږ په دې ځای کې نیکسټ باندې به کلیک کړو، بیا به دې نیکسټ کړو او سلیکټ فولډر زیم فولډر تیر انتخاب شوی دی. نیکسټ بیا به نیکسټ کړو نیکسټ او د دې لپاره به لږ انتظار موږ وکړو. بس دا آپشن یې موږ ته راکړي دا به کینسل کړو. دا خو موږ هلته ویم سرور دپاره هغه ډاونلوډ آپشن ما تاسو ته ویلي وو که نه چې کله دې ډاونلوډ کړو نو دې تاسو ته دا لږ څه ټایم وروسته په خپله باندې اټومیټیکلي ډاونلوډ آپشن درکوي درته. نو که بیا ته غواړې چې هغه ډاونلوډ کړي بیا ته کولی شي هغه ډاونلوډ هم کړي. فلحال زه نه غواړم چې دا ډاونلوډ کړم نو بس راځم دا له دې ځای نه کلوز کوم لرې کوم. یا دې دپاره به یو څو منټه انتظار وکړو تر څو دا سافټویر مکمل ډول سره انسټال شي. دا چې کله انسټال شو لاست کې اخره کې موږ ته فینش په دې به کلیک کوو. د دې نه وروسته موږ سره دې دوه آپشن راکړي، سیب باندې به کلیک کوو. دلته دا آپشن موږ سره راځي زیم کنټرول. که دا موږ سره فار ایگزامپل نه وي دلته نه وي نو د دې د راوستلو په خاطر باندې مونږ یو بل کار هم کولی شو. که چېرته مثال دی دلته نه وي دلته اکثره دی نه وي مونږ سره پی سي ته به راځو. هغې نه وروسته په دې سی ډرایو کې زیم په نوم باندې فولډر دی او په دې کې مونږ سره اعلان دی آپشن دی زیم کنټرول. په دې به رایټ کلیک وکړو اوپن یا رن ایز ایڈمنسټریټر په دې به کلیک کړو یس به یې کړو نو دې اټومیټیکلی رن شي. نو ګوره په دې کې موږ سره اپاچي هم شته او مایسکیول هم شته. نو لومړی به موږ سټارټ اپاچي سرور کړو دا رن شي د سره. که چېرته مشکل پکې وي نو بیا دې تاسو ته په دې کلر باندې نه ښایي، یلو کلر سره تاسو ته درکوي ریډ کلر سره. او بل دومه خبره موږ سره په دې کې مایسکیول ده نو دې به هم سټارټ کړو موږ. دا دواړه سټارټ شو. د دې د سټارټ کېدو نه پس موږ سره په دې سیسټم کې چې کله موږ خپل فایل د پی ایچ پي کریټ کړو هغه به یو فولډر دی، په هغې فولډر کې به دا موږ اچو. یعنې مطلب دی کې خو ډېرې فولډرې دي، موږ به خپل فایل په کوم ځای کې اچو؟ د خپل فایل د سټور کېدو دپاره دی کې موږ یو فولډر لرو او په هغې فولډر کې به چې کوم دی دا سټور کړو په هغې کې به دا پروت وي موږ سره. دا دی ایچ ټي ډاکومنټس یا ډاکس. دې کې به تاسو کلیک کوئ او خپل فایل به تاسو دلته سټور کوئ په دې ځای کې.
مثال زه یو رایټ کلیک کوم یو نوی فولډر جوړم نوی فولډر کې زه لیکم PHP ټریننګ یا PHP لرننګ داسې یو فولډر به کریټ کړم د دې فولډر د کریټ کېدو نه پس به موږ په دې کې هغه خپل فایل سټور کوو د PHP فایل نو PHP فایل دپاره موږ باید په دې خپل سیستم کې لومړی څه ولرو یو ایډیټر باید ولرو ایډیټر باید ولرو مختلف قسم ایډیټر تاسو ته ما ښودلی و چې د هغې د جملې نه یو ایډیټر موږ سره دی سبلایم ایډیټر ما سره تیار همدا سبلایم ایډیټر انسټال دی زه په دې کلیک وکړم د هغې د کلیک کېدو نه پس به راشم په دې ځای کې به یو نوی فایل والم هغه فایل به موږ ثبت خو کوم ځای کې ګوره د PHP فایل همیشه لپاره چې ثبت کېږي په C ډرایو کې په XAMPP او بیا هماغه فولډر د HT ډاکومنټس PHP لرننګ او دې کې به تور کې مثال ټیسټ ډاټ PHP ایکسټینشن به د PHP موږ سره په خپله PHP دا به ثبت کړو بیا به راشو موږ د براوزر په مخ په دا رن کوو دلته به راشو موږ ولیکو لوکل هوسټ بیا به سلیش کې دی تاسې او د سلیش نه پس به چې کوم دی یا لوکل هوسټ که تاسې ولیکلو دې تاسې ته مکمل هغه صفحه خلاصي د ځین خو تاسو به دې ځای کې د فولډر ایډرس ورکړئ فولډر ایډرس موږ سره PHP لرننګ په نامه باندې دا دی PHP لرننګ هغې فولډر ته لاړ شي په هغې فولډر کې موږ چې کوم فایل سیف کړی دی ټیسټ ډاټ PHP نو دا فایل دی نو که تاسو فار ایگزامپل په دې ځای کې د PHP لږ کوډ ولیکئ په دې به خبرې کوو چې PHP ساینټیکس څنګه دی سټرکچر یې څنګه دی په دې به بیا کار کوو موږ مثال ما ولیکلو hello this is first lecture in PHP language موږ ګورو چې دا د PHP کوډ د سرور پر مخ باندې رن کېږي که نه صرف دا ټیسټ کوو نو ګوره اټومیټیکلی دی موږ سره رن شي او راشي دا سره نو دا د PHP د کوډ رن کېدو په سرور باندې ګوره لوکل هوسټ لوکل معنا دلته موږ اوس WW نه لیکو یا HTTPS نه لیکو موږ دلته موږ لوکل هوسټ لیکو ځکه موږ په لوکل سیستم کې اپاچي سرور په کمپیوټر کې مو اپاچي سرور انسټال کړی او په لوکل سیستم کې دا فایل رن کېږي د یو سرور پر مخ چې هغه اپاچي سرور دی دا سیستم زموږ نننی درس را روان درس کې به موږ د PHP په سټرکچر باندې خبرې کوو ویریبل باندې به خبرې کوو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو نورې ویډیوګانې راشي تاسو ته په اسانۍ سره تاسو کولی شئ زموږ د ویډیوز نه استفاده وکړئ زموږ دغه سیریز به یوازې د PHP لپاره نه بلکې د پروګرامینګ لینګویج C++, جاوا, C# او مختلفې نورې ژبې هغه به هم موږ کوو او د یوټیوب د لارې به تاسو ته وړاندې کوو مننه